आवाज تاسو وایي مدنیات دي د مدنیات څه ته وایي زمونږ دا ټول پښتون قوم غریب ولې دی دوی سره کومه مدنیات شته نو پښتانه ولې غریب دي ماشوم یو پوښتنه وکړله نو دا خو د خوشحالۍ خبره ده چې زمونږ د پښتون بچیم دا د اوس نه سوچ دی چې پښتانه ولې غریبانان دي نو تاسو دا یاد ساتئ که نه چې پښتانه خدای غریبانان نه دي پیدا کړي خدای پاک مالداره پیدا کړي باچانې پیدا کړي او وطن یې مالداره ورکړی دی نو دا وطن ظالمانو په موږ باندې غریب کړی دی دا وطن په موږ باندې ظالمانو ته نور کړی دی زموږ وسایل لوټ شو زموږ لارې د تجارت بندې شوې زموږ د قام مشران رانه ووژلی شو زموږ د قام خلک اسملو ته نه پرېښودلی کېږي د دې لپاره نه پرېښودلی کېږي چې دا قام غریب پاتې شي نو دا قام غریب نه دی ما د ډاکټر خالد زیار شعر درته وویلو که نه چې داسې مه وایي څه نشته وطن خوار دی هر څه ډېر دي خو که نشته یو اختیار دی که اختیار هم دې وطن له راوستو نو 10 کاله پس به دا بچی سوال نه کوي چې پښتانه ولې غریبانان دي بلکې دا سوال به کوي چې پښتانه ولې مالداره دي پښتانه څنګه مالداره شو دا سوال به کېږي خو جګړه به د اختیار دپاره پکار دي د وطن د آبادېدو